السلام علیکم ایوریون. نن په دا لیکچر کې موږ سره په خلاصو کوم چې ویکسین کوم چې سونه هم ویکسین ټو د لپاره استعمالي شي سونه هم ویکسین ټو د لپاره استعمالي شي انفلوئنزا لپاره دا غو چې کوم دي ساید افیکټس په ګورو مطلب ساید افیکټس او ګډ افیکټس په ګورو په دا لیکچر کې صحیح دي. نو سره په خلاصو چې دا ساید افیکټس کوم څه دي یا ګډ افیکټس دي کوم څه دي څه کولای شي کله چې دا انټیک کې مطلب وایي کله صحیح دي کوم چې دي انفلوئنزا ویکسین سونه هم ویکسین دي صحیح دي. هغه موږ په تیر لیکچر کې ډسکس کړو کوم ویکسین ول صحیح دي په تیر لیکچر کې نو به دا هغه څه کو د مطلب سونه هم چې ساید افیکټس دي یا ګډ افیکټس صحیح دي ساید افیکټس یا ګډ افیکټس ورته ویل شي صحیح دي یا فنکشنز ورته ویل شي ګډ افیکټس بدای نو دا سونه هم دي نو په دې بسره خلاصو صحیح دي په لیکچر کې ګوره اول ګوره ګډ افیکټس ته تراسه ګډ افیکټ د ګوره د فنکشنز هم ویل شي ګډ افیکټس نه فنکشن مطلب فعل मतलब دا वैक्सीन چې کله ته انټیک کړه د څه کامي یا د ګډ افیکټس هم ولې سي اچي اثرات کوم دي شاه اثرات کله دي چې دا انټیک کې د څه کولای شي د باید صحیح یا د کوم فنکشن زی دام ته ویل شي دا کوم چې د انفلوئنزا ویکسین دي صحیح دي. اوس ګور اول کار سوي ګور دی کوي پریونشن د کوم کوي خبره اول چې دی پریونشن کوي د فلو ول کیس نزله ته صحیح انفلوئنزا دا اول سره هغه کوي پریونشن د انفلوئنزا کوي صحیح دي. د پسلاس د انفلوئنزا سونه هم مطلب کمپلیکیشنز دي لکه نیمونیا دی صحیح نیمونیا د کمپلیکیشن مطلب دا کله چې انفلوئنزا په جسم کې انټر شي د انفلوئنزا وایرس نو د نور بیماری نه پیدا کولای شي د کمپلیکیشن وای د څه کوي نیمونیا د جسم باس کوم چې دی مطلب ویکسین دی صحیح دی ویکسین چې کوم دی دا مطلب کوم سونه هم کمپلیکیشنز دي داغه خاتمه هم کوي صحیح دی پریونشن هم کوي مثلا برونکایټس هم یو بیماری دی دا موږ په تیر کې ډسکس کړو صحیح دی نیمونیا یو بیماری دی صحیح دی نیمونیا چې دی هغه یو بیکټیریل ډیزیز دی او کوم چې برونکایټس دی د برونکایټس هم ویل کیږي د خلک د برونکایټس مطلب چې کوم پرونونس کیږي هغه برونکایټس پرونونس کیږي صحیح دی نو دا چې کوم دی برونکایټس دا چې کوم دی دا چې کوم آیورویدیک هوا راځي چې کوم دا دلته یو مطلب کوم چې لپلیس ونته مثلا الویلای کې دا وایي چې وایي الویلای راغت ځای پورې چې دا ټول راځي ته وایي آیوروید په دا آیوروید کې یو داسې سره د توګه کې برونکیوز دا انفیکشن په دا برونکیوز کې صحیح دا برونکایټس دوران شي نو دا انفیکشن ورکوي صحیح دی دا کوم چې ویکسین دی مثلا سپورټي ایر انفیکشن دی ایر انفیکشن مطلب دا دی دا واش چې ویني د میډل ایر چې کوم دی د انفلوئنزا وایرس کله دا درس نو د خوجم یو انفیکشن جوړیږي او ورته کې ایر انفیکشن دی ایر انفیکشن ورته کېږي چې په واش کې واش ایر انفیکشن ورته کېږي دی دا زیاده تر په چلډرن کې یو میډل ایر کې وي ورته کانچې د درې سری یو اوټر ایر دی یو میډل ایر دی انټرنل ایر دا چې دا بالکل په میډل ایر کې صحیح بالکل په میډل ایر کې دا کوم چې ایر انفیکشن دی نو زم ختمه کولای شي په لاس دی کې ویرینګ لور کرونیک انفیکشن دی کوم هغه کرونیک انفیکشن یا ډیزیز ته ویل شي دا انفیکشن ته ویل ډیزیز دی چې وایي نو کوم چې استما یو بیماری دی په سراسر دې کې دا ویل شي ډایبټیز دی کینسر دی مطلب سرطان نو دا څنګه کوم کرونیک انفیکشن دی کوم چې دایمي دی یا کرونیک ډیزیز دی نو دغه خاتمه کوي دا د انفلوئنزا کوم دي کوم چې کمپلیکیشن دغه ټول وخت کوي چې مثلا څنګه اول مو د پریونشن زم کار د شي د کمیونټي ایمیونټي پرووایډ کوي کمیونټي کو زده سمته کمیونټي مطلب وایي چې تاسو کوم محله مطلب تاسو د یو ګروث وایي کیږي مطلب دا یو ګروث د تاسو صدر کوي چې کله دا ویکسین کې کوي د تاسو ایمیونټي درکې مطلب کوم چې سونه هم ایمیونټي درکې چې کله دا ویکسین انټیک نه دا کوم چې کمیونټي دا غته ایمیونټي درکې مطلب ایمیونټي وایي ایمیون سیستم ته کوته مطابق درکې دا کمیونټي ته درکې کوم چې دا هي محله د صحیح شي چې دا ویکسین د صحیح په سره ګورم دریم چې د کوم فنکشن دی غسته دی اگر ریډیوس سیوریټي مطلب دا دی لکه سیمپټمز دی یا ډوریشن دی یا ایلنس دی مطلب دا هغه کوم بیماری ستونی هم علامات دي دا کمزوري کې وي او په سراسر دي کې مطلب کمی راولي یا د بیماری ډوریشن کمی وي یا د ویکسین ریډیوس سیوریټي نو دا هم د یو فنکشن دی صحیح دی. اوس په سراسر د ساید افیکټس ورته دا حال د ویکسین دی صحیح دی دا د ویکسین چې کوم ساید افیکټس دی یا ګډ افیکټس دا د ټول د ویکسین دی صحیح دی انټیوایرل میډیسن دی صحیح دی انټیوایرل میډیسن وایي چې لا په نیکسټ لیکچر کې ډسکس کوو د سراسر ګور په دې کې چې ساید افیکټس وایي ساید افیکټس په اول څه خلاص ساید افیکټس وایي چې ګور چې کله د ظمنی اثرات هم ویل کېږي چې کله دا ویکسین انټیک کې نو د
عام طور باندې هره دوايي چې ته واخلې ته دارنګه دوايي واخلې کله پرسټامول چې کومه ده هغه ته د درد پورې کوي او ته د بدن درد پورې کوي د بخار پورې کوي د بچ کومه دا پورې کوي لیکن دوی ته ډایجسټیو سیستم هم در خراب کوي صحیح دی دا کوم چې بد سایډ افیکټس یې ورته در خراب کوي انسان چې د ګولۍ استعمال ګولۍ زیات وخوري چې راسه پیسې کوي جگر ته هم د نقصان رسوي چې ته وایي چې سایډ افیکټس ته ګولۍ واخلې هغه ګول افیکټس هم وي او سایډ افیکټس هم یو وي یا د ویکسین واخلې نو دا هم دغسې دي صحیح دی